السلام علیکم 31 مارچ په پاکستان کې د ټلینار اخیری ورځ ده د اغې نه بعد په ټلینار لاړ شي نو اوسو په دې باندې اوازه ده خوره ده چې چونکی ایزی پیسا د ټلینار والو شروع کړی هغوی وکنه په 2009 کې نو دې مطلب دا چې ایزی پیسا دې لاړه چې چا اکاونټس دې غم لاړل چې کمی پیسې وي پکې غم لاړې نو زما خبره ته کېده وغوږو دا ایزی پیسا نه دی دا یو مایکرو فاینانشل بینک دی مایکرو فاینانس څه ته وایي دا د ملک دپاره اهم سونه ګوره ښه په دې باندې ځان پوهې که خبره به کرسټل کلیئر شي مایکرو فاینانس نه دی د دې مایکرو مطلب دی په انګلیش کې وړوکې میکرو غټ ته وایي مایکرو وړوکې ته وایي فاینانس وایي د پیسو مینجمنټ کول پیسې برابرول د پیسې په طریقه باندې لګول او ګټل او دا وغیره دې ته په انګلیش کې په اکنامکس کې ټرم فاینانس وایي نو چې په کومه سطح په وړه سطح باندې که دغه اکټیویټي کېږي بیا ورته مونږ مایکرو فاینانس وایو دې خوا دې ټرایینګل ته وګوره ګوره ته په دې خبره باندې ډېر په اسانه باندې پوه شي دا یو ټرایینګل شو د خبرې ته مونږ وایو په اکنامکس کې فاینانشل انکلوژن یا انکلوژن وته وایا چې څنګه ته پروناونس کې دا یو فاینانشل ټرایینګل شو مثال کې طور پر اوس د دې دا ټاپ ایریا نه ده په دې کې راځي ټول مالدار مالدار خلک مالدار مالدار خلک اوس ګوره دا ما د خپل د ملک فاینانشل ټرایینګل راکو ځکه چې پاکستان شو افغانستان شو انډیا شو بنگلاديش شو په دې کې بلاشه خلک غریبانان دي مالدار خلک په دې کې کم دي نو دا حقیقت چې کم پرې خو ما د غریبانان خلک دي چې کم بر دي دا مالدار رچ خلک دي اوس دا مالدار خلک نه دا خو په دې فاینانشل اکټیویټیز کې انکلود دي پیسې وسره ډېرې دي او د دې فاینانشل اکټیویټیز کولو لپاره دوی د بینکس استعمال کوي بینکونه استعمال یې مختلف قسمه بینکونه په ملک کې شته کنه ایچ بی ایل شو یو بی ایل شو بی او که خبر بینک وغیره دا شو نو دوی د بینکونو استعمال کوي د بینکونو په ترو باندې څه کوي چې کومې سی وای پی سي ورسره هغه سی وکي سیوینګ کوي د قشن دي که چاته پیسې لیګل لیګل غواړي نو ترانسفر د دغه ځای نه کوي بل پیمنټ وغیره ټول د دې نه کوي انویسټمنټس د دې ځای نه کوي خپل بزنسز چلوي دا وغیره د بینکس په ترو باندې کوي فاینانشل اکټیویټیز د دوی رواني او خټه بزنس چلیږي ښې پیسې نورې ګټي اوس دا میکرو فاینانسز دي غټ فاینانسز دي مایکرو نه دي میکرو اکټیویټیز دي اکنامک اکټیویټیز دي اوس یو غریب سړی بینک ته اپروچ نشي کولی اوس غریب سړی بینک ته ولې اپروچ نشي کولی په هغې کې بلا خبره راځي چې غریب دی نو بینک کې بسه اپروچ وکړي په بینک کې اکاونټ کو لاوخلو کې پیسې پکاري چې پیسې پکې کې دي اوس په بینک کې دغه خبره شته دی ګوره نمبر ون د بینکس کې چې ته اکاونټ کو لاوې د هغې ریکوایرمنټس بلا شی ډاکومنټس به درنه غواړي دستاویزات کاغذونه به درنه غواړي تا ته به وایي چې ته دا پیسې د کوم سورس نه ګټې د هغه سورس راته وښایي هغه ذریعه راته وښایي چې پته راته ولیږي چې ستا دا پیسې چې کوم بینک ته راځي د کوم ځای نه راځي او صحیح خبره ده په بینک کې خیر ډېرې پیسې سٹور کېږي په کروڑونو پکې سٹور کېږي نو که چېرته کې یو دهشتګرد پکې د بار نه ورته فنډنګ کېږي او هغه دا پیسې د دهشتګردۍ دپاره استعمالوي نو بیا نو دا پوچ کاچ لازمي دی دا سیکیورټي ایجنسیز دپاره دوی بیا ساتي که هغوی دې تپوس کوي نو چې دوی وله هغه ټول معلومات ورکولی شي نو یو دا ریکوایرمنټس اوس چې غریب سړی یو د هغه سره دومره پیسې نو ټولې 1500 روپۍ هغه سٹور کول غواړي یا 300 روپۍ سٹور کول هغه غواړي نو د هغې دپاره به دی دومره اکټیویټیز کوي چې په بینک اکاونټ کولاو کوو دستاویزات شامل کوو خپل origin of earning وته واخه چې د کم ځای نه پیسې ګټم نو دا خو سر دل داغه نه کیږي نه اکاونټ نه کولاوي چې نه کولاوي نو د فاینانشل اکټیویټي نه دی باري خچ اوس باري نو پدې کې ملک تم نقصان دی د قشاند کې په اکاونټ کې پیسې ډېرې نه وي خو بلاکیږي بده پسې مطلب کې اکاونټ کې زیاته موده پیسې را نه لې او تش پروت د قشاند فریز بشي بند بشي د دې د بینک چې کوم فرانچایزز دي په ارزه کې خو ته دا کار نشي کولای دکاندار نه خو کوستا په مثال کې تور پرستا اکاونټ تم په بینک کې پیسې هم پکې دي د عام دکاندار نه خو ته پیسې نشي اخستلې نو هغه به ته ځي هغې بینک ته هغې برانچ ته چې په کوم ځای کې د هغې ای ټی ایم وي هغه برانچ په خپل هغه فرانچایز ته به ځي هغه هم اوس هغوی لږ اسانه کړې ده اپلیکیشنز یې راولي د اپلیکیشنز په ترو باندې دا هر څه کېږي خو بیا هم که ته ویډرا کول غواړې پیسې را ایستل غواړې د اپلیکیشن نه خو یې نه شي او اپلیکیشن هم به درسره علي چې کله د اکاونټ کولاو کړي نو ته ما په هغې باندې پوه کړل چې هغه د غریب سړي دپاره دومره اسان کار نه دی نو زیات غریب خلک د دغې فاینانشل اکټیویټیز نه لږې غونته کې لرې دي اوس په یو ملک کې غریب آبادي سیوا ده او هغه د دې فاینانشل اکټیویټیز نه لرې دي نو دا خو اقتصادي حالات ښه خراب شو دا خو هم ښه کول غواړي نو د هغې دپاره اوس استعمالیږي مایکرو فاینانسز مایکرو فاینانشل اکټیویټیز د ایزی پیسا په شانتې کې د موبی کیش په شانتې چې په هغې کې هر غریب سړی ځان له اکاونټ کولاوخلی شي او په دې فاینانشل اکټیویټیز کې شامل دی شي په دې ټرایینګل کې دننه راتلی شي
صحیح شو نو اوس ګوره د دې فواید څه دي لکه مثال کې طور پر ایزی پیزا شو که ته سل روپۍ سٹور کړې که پنځوس سٹور کړې که یو سل پنځوس ځان سره سی اوکې بچت کې په دې کې ته سیونګ کولی شي د دې نه ته ترانسفرز کولی شي یو کس نه بل ته پیسې لیږل غواړي مثال کې طور پر تا د یو ځای نه په کښتونو باندې سامان واغستو غریب د پیسې اوسه ټول نشته په کښتونو باندې واغستو اوس هغه ته د کښت د ادایګۍ دپاره دی روزانه هلته ځي نه دا د سر دل وته نه وي چې هلته کې به زما دلته به دا پیسې ورکومه میاشت بعد یا هفته بعد هغه د ایزی پیسا په تور باندې ترانسفر کولی شي او په ایزی پیسا کې چې اکاونټ کلاوخه اکاونټ کلاوخه هم دومره آسان دی خو چې یو موبایل نمبر دی ورکړه اوس ته اکاونټ کلاو شو خبره ختمه نو هر سړی هغې ته اپروچ کولی شي موبایل ورسره بس په هغې کې دی خپله اکټیویټیز دا فاینانشیل اکټیویټیز کولی شي د هغې نه دی د بل پیمنټس هم کولی شي دا بلونه وغیره د بجلۍ شو یا د ګیس شو دا کولی شي دغه شان ته کې هم څنګه چې بینکونه قرضې ورکوي داسې دا ایزی پیسا او دا موبیکیشن قرض ورکوي خو ګوره د قرض په حق کې زه نه یم ځکه چې په دې قرض کې سود او سود الله تعالی حرام کړی بس حرام دی او کوم چې پکې د ملحد ټایپ کسان دي نو د هغې دپاره ما بیا لیکچر ریکارډ کړی دی چې هغه وګورئ چې څنګه سودو انټرسټ یو اکانامک سیستم کولیپس کوي یو اقتصادي نظام د ملک اقتصادي نظام غرق کوي ته ما له مثال راکولی شي چې مغربي معاشرې ته وګورو نو هغه ما په هغه لیکچر کې ښه ایکسپلین کړي دي لاړ شه ستا د یو یو سوال جواب به تاته میلاو شي چې څنګه د هغې د بهترین نظام چې عام سړی عام غریب چې د چا استحصال کېږي په هغه نظامونو کې هغه هم بر را تلیشی که چرته که ده سودی نظام ده منگه نجات والو نو ده قرض پا حق که نیمه خوله که اغوی قرض ورکی پا خبر بانی بویشوی نو اوز ده مایکرو فایننشل اکتیویتی سر ار اکاونت کل او خلاصان بچت پا ورو ورو پیسو بانی تا کولی شی ده ترانسفر وغیره تا کولی شی نو ده چکم دیر زیاد غریب عوام ده پا بل که ده پا زیاد مقدار که ده طول شامل شو پا ده فایننشل ترائنگل که اکتیویتی که نو ده آغی سرسه چلوشی ده ملک جی ڈی پی نه ده جی ڈی پی گراس ڈومیسٹک پراڈکٹ په ملک کې دننه سامان څونه جوړیږي د هغې ټوټل فاینل قیمت او ورسره چا کارونه څه څه کړي دي سرویسز د هغې فاینل قیمت دا ټول چې راجمه شي مطلب پیسې په ملک کې په احاطه کې دننه په باونډری کې دننه څومره روپۍ پیدا شوه دې ته جی ډی پی وایي چې څونه های جی ډی پی د حکومره ملک ښه دی اکانومیکلی اقتصادي طور څخه دی نو دا د دې مایکرو فاینانشیل اکټیویټیز څه چونکې زموږ زیات عوام په دې کې ورشاملېدی شي نو د ملک جی ډی پی ښه کېږي ملک په بره باندې ځي لہذا ملک چرته هم دا کوشش نه کوي چې داسې مایکرو فاینانسز چې کوم ایجنټ دا مایکرو فاینانسز اکټیویټیز کوي چې هغه بند کړي نو اوس ته وګوره ایزی پیسا نه ده ایزی پیسا ټیلینار چې تلو نو دا ټیلینار دلته کې خیراتي پرېښې نه دی ښه ټیلینار چې تلو نو دا ټیلینار خرڅ شوی دی دلته کې چې کوم د دوی سیټ اپو نو هغې خرڅ کړی په چا دی هغې په پی ټی سی ایل خرڅ کړی دی پی ټی سی ایل چې کوم یو فون اغستی دی هغه پی ټی سی ایل دی او پی ټی سی ایل دی د پاکستان د ګورنمنټ دی د پاکستان ګورنمنټ دی اٹھاسٹھ فیصد اته شپېته فیصد صرف د پاکستان ګورنمنټ دی ښکاره خبره ده بتیس فیصد پکې تسلات دی نو اوس خبرې ته غوږ کېده لومړۍ خبره خو ده چې پی ټی سی ایل والا چې دا په یو سل اته ارب روپۍ باندې تقریبا اغستی دی یو سل اته ارب روپۍ باندې چې دا دی واغستو د دې دپاره نه واغستی دونه پیسې د دې دپاره نه وي ورکړی چار سه کولیپس کا تیار مزیدار خور شوی بزنس ماډل ورته میلاویږي او هغه به دې ختمی د دوی په دماغو کې ډز نه دی شوی صحیح شو یو خبره او بله خبره چې کوم دا د پی ټی سی ایل دی د پاکستان د ګورنمنټ دی نو دا پاکستان ګورنمنټ په کوشش کوي چې خپل ملک اقتصادي طور ښه کړي نه کوي چې خراب کړي آلریډي اکنامک کرایسس کې دی نو دا نیکسټ ټو امپاسیبل دا د دې امکان ډیر زیات د حد نه سیوا کم دی مطلب د نش برابر دی چې ایزی پیسا بند کړلی شي ایزی پیسا هم ایزی پیسا بندېدل مندېدل نشته اقشان به اکټیویټیز هم روان دي اقشان دی که به اکاونټس هم کلاوي او د دوی یو افیشل ټویټ په ټویټر باندې په خپل هم کړی وو چې دا اکاونټس به نه بندېږي کلیئر دا په دې کې ورسره یوه بله خبره رایاده شوه د دې قرضونو نه دا قرضونه اغستل نه دي د دې په باره کې یوه خبره رایاده شوه چې ځینې ایپس دي لون ایپس دي یاد ساتئ لون ایپس چې څومره هم دته آنلاین راځي که نه د یو نه م ګورې قرض وانلی دا خپل دماغ هم ایښ ساته نورو ته م وایه ځان هم خبر که دا اویرنس خور کړه چې دا ګوره ټول سکیم دی سکیم اوس به ته وایي سر سکیم څنګه دی خو پیسې راله هغه راکوي که نه نو کومې واپس کړې صحیح ده کومې واپس نه کړې الټه به زه ګیر کړم خو ته په دې باندې پوهه نه یې د دې پوره پوره د دې لون ایپس نه دي کوم هم لون ایپس چې دي تا ته په انټرنیټ باندې چې کوم مخامخ راځي دوی پراپر خپل خپل آفیسز جوړ کړي خپل سیټ اپ کړي خپل سی ایوز خپل مینیجرز خپل امپلایز خپل پیپر ورک خبر برابر دي د یو ویل ډیفاینډ آفیس په شان ته کې دوی کار کوي خپل په پلان سره کوي ستا د علاله ول ستا د سرمن ایستلو هغه څه کوي تا ته به مزیدار شنه باغونه وخی چې لکه درې لکه روپۍ قرض او یې مړه په درې کاله کې واپس کول دي او صرف یو دوه زره روپۍ پسې سیوا ورکول دي نو ته به چې لکه دا خو ډېر ښه قرض دی لکه بس راکړه له دا قرض راله راکړه نو څه چلو کې چې کله ستانه دي دا قرض تا له درکوي که نه نو تا ته وایي چې خپل نمبر راولېږه خپل ایزی پیسا نمبر څه ده چې لیږل دي یا د خپل بینک نمبر که بینک ته غواړې هغه راولېږه چې هغې ته در ولېږو نو تا نه به دا ډیټیل ټول دوی والي
دا غینه بعد بتات یو بلاش یو پر پړې کله شي ته وای کته پدې راځي نه ایکسپټ کنو اکثر خلکو ته چې دای کله شي سو خو ګوري نه اخوی بس ایکسپټ کیاو زه پر ځایم زه قرض غواړم ایکسپټ کی اوس د اغه په ترو باندې د خپل موبایل ته دوی له اکسس ورکی نو دې څه چلو کی د اغه اکسس په ترو باندې سایبر اٹیک د په موبایل کې چې کومه د سره ډیټا د په موبایل کې تصویران دي د کور تصویران دي یا اني هاو ار څنګه دی غټول والی د ځان سره کی بیا د ټوټل یاد کړي و د درې لکې ورکی ول درې زره قرض دیم حیران چې دا څنګه چل دی اوغه درې زره روپۍ قرض نه بعد بیا د توي وسره وباسه هر هفته 5000 او 10000 د 3000 په بدل کې 1500 1500 برابرۍ کې جړالې راوړي او کني ورکې نوغه تصویران د اغستې داغنه یا ډیپ فیکس جوړول شي یا کغه الریډي د لپاره د پردې تصویران یا ویډیو زوغه دغه په قبضه کې راځل نو ته وي چې ستاده موبایل هر کانټاکټ که په واتس اپ کې دی او که د نمبر زما سره ټول شته او د ټولو ته لګم خو پیسې راوباسه بیا غریب ګیری بس پیسې لیږي سوچ وسره نه ایسته لاره وسره نه چې اوس د دوی سره څه چل وکړم نو یاد ساته دس از د بیګیسټ سکیم د دسې قسمه ایپس نه د سره لون مالی او دام چې کوم لون دوی ورکوي که نه چې انټرسټ پکې وه خو آلریډي حرام دی هغه د سره ماله نو چې دی د دې خبرې هم دته پته باقي په ایزی پیسه باندې به ته پوه شوې چې د هغې د بندېدو هېڅ امکان نشته. جزاکم الله خیر.